آفرین. رئیس الوزراء تازه کوم ښه کار کړی دی. ولی به نور طالبان د پاکستانی سفیر سره نشي کتلی؟ د ویډیو تر اخره پاتې شئ ترڅو په دغه مهمې موضوع خبر شئ. د اسلامي امارت رئیس الوزراء چارواکو ته امر کړی دی چې له دې وروسته په خپل سر له بهرنیو ډیپلوماتانو سره نشي کتلی. نوموړي ویلي دي چې له دې وروسته به دا لیدنې د بهرنیو چارو وزارت لخوا تنظیمیږي. دا ګام له هغه وروسته پورته کیږي چې له چارواکو سره د پاکستان د سفیر پرله پسې کتنو د خلکو سره خبرګونونه راپارولي وو. ویل کېدل چې د پاکستان سفیر په یوه اونۍ کې له شلو چارواکو سره کتلي وو چې په ډېری کتنو کې نه یوازې ډیپلوماتیک اصول نه وو مراعت شوي، بلکې آن ځینې چارواکي د پاکستان سفارت ته ورغلي وو او هلته یې له سفیر سره کتلي وو. د رئیس الوزراء دا کار پر ځای او غوره کړنه ده، ځکه چې له یوه اړخه به له بهرنیو ډیپلوماتانو سره په کتنو کې ډیپلوماتیک اصول مراعت شي او له بل اړخه به پر چارواکو د بهرنیو ډیپلوماتانو د نفوذ مخه تر ډېره ونیول شي. په څه ډول چې د پاکستان سفیر له چارواکو سره کتل، نه یوازې ډیپلوماتیک اصول پکې نه مراعتېدل، بلکې داسې ښودل کېدل چې ګواکې د پاکستان سفیر په کابل کې یو باصلاحیته کس دی چې له هر چا سره کتلی شي، هغوی ته هدایت ورکولی شي او د یوه واکمن په شان چلند کوي. ډېری کسانو خو د پاکستان سفیر د امریکا د سفیر په رول کې ګڼلی وو چې په جمهوریت کې به یې وزیرانو ته دستور ورکوه او څه به یې چې غوښتل هغه یې کول. که څه هم هغه تر ډېره دا کار پټ کوه، خو د پاکستان سفیر بیا ټولو ته داسې ښودله چې ګواکې په کابل کې اصلي واکمن دی او ټول چارواکي ورته غوږ ږدي. دغه حالت د اسلامي عمارت خپلواکۍ او حیثیت ته زیان رسوه او په هیڅ ډول دغه لیدنې کتنې چې پکې د ډیپلوماتیک اصول تر پښو لاندې کېدل د توجه وړ نه وي. او دا بهرني ډیپلوماتان حق لري چې د اړتیا پر مهال د بیلابیلو چارواکو سره وګوري، خو دا هر څه باید په یو قانوني چوکاټ کې د بهرنیو چارو وزارت له لورې تنظیم شي. که کوم بهرنی ډیپلومات له افغان چارواکي سره ګوري، نو باید موضوع دا غوښتنه له بهرنیو چارو وزارت سره شریکه کړي. د بهرنیو چارو وزارت بارتیا ته په پام سره دا لیدنه د دغه وزارت د تشریفاتو ریاست له لورې تنظیموي او آن د دغه ریاست یو استازی به هم په دغه لیدنه کې وي. که د دواړو لوریو ترمنځ کوم توافق او یا تفاهم کیږي، هغه باید د بهرنیو چارو وزارت له لورې وارسول شي او له هغه وروسته نهایي کیدلی شي. په پایله کې ویلی شو چې د بهرنیو ډیپلوماتانو د قانوني مهار کولو لپاره د رئیس الوزراء وروستی ګام ډیر مهم دی، چې هم د اسلامي عمارت حیثیت خوندي کوي او هم پر چارواکو د بهرنیو د نفوذ په مخنیوي کې اغیزناک پریوځي. په دې ګام سره به د پاکستان د سفیر په ګډون نور ډیپلوماتان هم درک کړي چې دوی د اصولو او قوانینو خلاف کارونه نشي کولی او اړ دي چې ډیپلوماتیک اصول مراعت کړي. درنو لیدونکو، دا چې ویډیو مو تر دې دمه ولیدله ډیره زیاته مننه کوم. تاسو هم د رئیس الوزراء د دغه ښه کار په اړه خپل نظر راسره په کومنټ کې شریک کړئ. موږ هم ضرور په راتلونکو ویډیوګانو کې ستاسو کومنټونه نشروو. تر بیا ښه وخت ولرئ. د خدای په امان.